السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختنو د نیو ویڈیو سره زل بیا تاسو په دنانه خدمت کې حاضر یم د اپکمن چې کوم فلم دی اپکمن نه دی خو چون کې زوړ فلم دی اوړز ګوړ یو کلاسیکل فلم دی خو د 15 نومبر اپډیټس د کتونکو د فارو خاص کر بیا د ناس سینما د فارا چې د ناس سینما ماحول ډیر زیات سفاره دا غي د کورسو سیستم و دا غي د سکرین نو ډیر زیات خلکو لچ فلم تناسب نو په ناس سینما کې فلم کا تل خل کو لڑیر زیادہ مزہ ور گئے داغیر 15 تاریخ چکم درا روان ہفتے اپڈیٹس تھے چکم فلم پہ لگے در داغے پاولے سو خبریں کو ویڈیو ترنا پوری پوری چینل چانی سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرو دگھنٹے نشان ور سر ہوئے چدا سے نیو ویڈیو تاستا وقت پہ وقت میلا بھی خراز و مزید خپل ٹاپک مخبوڑان دی بوزو دا 15 نومبر نا فناس سنیما پیخور کی دا ارشد خان پر ڈائریکشن کی فلم لگی دلیر خانی بدرنا پاتی کم چی ډیر زیات د کلاسیکل کاس سره او یو اول از ګول بهترین فلم زبدایوم د خپل دور یو بهترین فلم دا ثابت شو چې خلکو ډیر زیات کتلی او ټول ناول بیا یو خبره چې دا فلم چا چا کتلی دی هغه د کمنټس وکي چیر دغه فلم سٹوری څنګه در دغه میوزیشن څنګه دی یعنی گانې دغه فلم څنګه دی او دغه نور فکچرایزیشن یعنی کمپوز او هر څه دغه څنګه شوی هغه به کتون کې ډیپینډ کوي کتون کې به کمنټس کوي د فلم نوم د خانی بدر نه پاتې کم چې د 15 نومبر نه پناس سینما کې یو ځل بیا ریلیز کیږي د ټولو نه خبره زیات تر په دیوانې موږ ځکه فوکس کوو چې نوي فلمونه ولګي اکثر دغو نه مزه نه وي او بیا چې خاص کر زاړه فلمونه ولګي هغه دوه درې څلور ورځې داسې رش وي په دغه فلمونو باندې ته به دا نه وې چې یاره دغه زوړ فلم لګېدلی نو بالکل د 15 نومبر نه پناس سینما په خبر کې د ارشد خان په ډایرکشن کې فلم لګېدلی دی خانی بدرنا پاتې کوم اسما درا کې اجازت تلبی اللہ پامان.